بسم الله الرحمن الرحيم لشيره مكيده غيو تو كرخي ملي فريدي ما دخل السمي نيو ضربه في السيل صاحبا نيو ذكر كلي كلي البتا دغتير ورش تانغار كي كون بمباري شويوا ملكي وغير كوزل شوي شفا فوتو دا سكين سهار دي او دوينو بوي دي شفافو غطو دا سپین سحار ده او دوینو بوی ده هر اخوا چگی دی بمغار ده او دوینو بوی ده زمون پاچا زمون دوینو پا کسا کنه ده پردهی چرلکی دی سانگار ده او دوینو بوی ده شفافو غطو دا سپین سحار ده او دوینو بوی ده هر اخوا چگی دی بمغار ده او دوینو بوی ده زمون پاچا زمون دوینو پا کسا کنه ده پردهی چرلکی دی سانگار ده و دوینو بوی ده او بل یو نظم ملی کره اول بدا پدیر بخن از سریم نشتا بیخیم نشتا رسی مند غنده ده شاید را سروی مالی ما اولت مشر کرزی تا لکلی و آغا چی یو وار را غی ما یو نظم مرتا لکلی و آغا تا می پارکی هم لوست ده و نارنزلگیم لستل شده از آغا یوش آخرانی شیدی دی دغا می بیا ورطا بل نظم ملی کره خو شاید ساتھ خوشی ذکر ماتا کو نمگڑا کاری پردی زامن دہی چانک پلے گی پردی زامن دہی چانک پلے گی لالا دمر گی جازم اور کوا زما بچڑ اسوال سمکی نوا زما دمر گی جازم اور کوا تابل طول خلق رست وجنی دچا دمر گی جازم اور کوا پردی زامن دہی چانک پلی گی لالا دمر گی جازم اور کوا زما بچوڑ سوال تمکی نوا زما دمر گی جازم اور کوا تا بلٹول خلق رست وجنی دچا دمر گی جازم اور کوا زما زنگل پا بارت سیزے زما پا غرد زڑکو گی گی کنا مال می دلان شی پا بلائی والا زما پا سر دی زڑکو گی گی کنا ما شمان وگی لکورون تختی پا مازگر دی زڑکو گی گی کنا مشرا وطن بطول سوریا سوریا که مشرا وطن بطول سوریا سوریا که وسرا واجون رنگ پرنگ رازی پردهی لفتری پتوفک سنبال پسول نرازی پا جنگ رازی زمون پا دین وطن لو بکوی زکم وینی پا غرزنگ رازی مشرا وطن بطول سوریا سوریا که وسرا واجون رنگ پرنگ رازی پردهی لفتری پتوفک سنبال پسول نرازی پا جنگ رازی زمون پا دین وطن لو بی کوی زکا مومین پا غرزنگ رازی دیموکراسی لجون دوی سلو دیموکراسی لجون دوی سلو خلو بچو پسی خیری کهو تیری کهو سمر دیو جلو بست پیکانا همیشه غم ده حدیری کهو دوور لمبی دی در نو گردی کی من افغانان در تخیری کهو تا هم پوهیگی چی وطن تباشا زهم پوهیږي چې وطن تبا شه زه هم پوهیږم چې غلام یې ما یوه جوړه جامې خوراک راته لغړن راوتی له بګرام یې ما پاچا صاحب ګوته له ماشې لرې کړه زه دې ولس یم زه دې خام یې ما ته هم پوهیږي چې وطن تبا شه زه هم پوهیږم چې غلام یې ما یوه جوړه جامې خوراک راته لغړن راوتی له بګرام یې ما پاچا صاحب ګوته له ماشې لرې کړه زه دې ولس یم زه دې خام یې ما د دې کیسې درنه پوښتنه کوم دا درون لقب مارشال د چا له ورکړه د ملالۍ مزار جنډه نه لري د ایوب توره ډال د چا له ورکړه نور انسانان یې په بوټانو ونی د ستر غازي مډال د چا له ورکړه مننه د دې کیسې درنه پوښتنه کوم دا ستر لقب مار دا درون لقب مارشال د چا له ورکړه د ملالۍ مزار جنډه نه لري د ایوب توره ډال د چا له ورکړه نور انسانان یې په بوټانو ونی د ستر غازي مډال د چا له ورکړه د احمدشاه تاریخ دې نه دی لوستی تا سره قدر د امان نشته ته د میرویس نیکه له ذاته نه یې تا کې غیرت تا کې ایمان نشته زر در اسلام بچی زنی در بچی
احمد شاه تاریخ دی نه دی لوستی تا سره قدر د امان نشته ته د میرویس نیکه له ذاته نه یې تا کې غیرت تا کې ایمان نشته زر در سا به شي ذلیله به شي په سر دې سوره د قرآن نشته لالا لالا نه دې پوښتنه وکړه لالا لالا نه دې پوښتنه وکړه افغانستان سره دې څه کار و که صلیبي جګړه دې نه کوله د مسلمان سره دې څه کار و که اسامه په توره بوړه کې وزیرستان سره دې څه کار و لالا لالا نه دې پوښتنه وکړه افغانستان سره دې څه کار و که صلیبي جګړه دې نه کوله د مسلمان سره دې څه کار و که اسامه په توره بوړه کې وزیرستان سره دې څه کار و اور غورځوونکو ته دې ووایه لږ ور غورځوونکو ته دې ووایه لږ سم او هر درته تیری کوي زما د خام خلګۍ له وینو ډکه هر مازدیګر درته تیری کوي د باجوړ ګلونه مه رځوئ چې پېښور درته تیری کوي ور غورځوونکو ته دې ووایه لږ سم او هر درته تیری کوي زما د خام خلګۍ له وینو ډکه هر مازدیګر درته تیری کوي د باجوړ ګلونه مه رځوئ چې پېښور درته تیری کوي مشره خبر نه دا څو کلونه د ډیرو خلکو نه ایمان لاړه ستا ملایانو نه چې دین خفه شه د جوماتونو نه ځان لاړه د سینې ښه تلاوت هم تازه و زخمي په دغه لار قرآن لاړه لږ د بړستنې نه بهر راوځه لږ د بړستنې نه بهر راوځه چې دا په کومه ډرامه جنګ دی صلیب ککرې غواړي وینې غواړي بیا په امت مسلمه جنګ دی بوش خو ایستلی که په کور کې ناست د اوباما او اسامه جنګ دی لږ د بړستنې نه بهر راوځه چې دا په کومه ډرامه جنګ دی صلیب ککرې غواړي وینې غواړي بیا په امت مسلمه جنګ دی بوش خو ایستلی که په کور کې ناست د اوباما او اسامه جنګ دی څه وایې خوله پټکه غلی کېنه زه وایم غږ زما ذات ښه دی زه وایم ننګ تباه شو قام تباه شو څه وایم دغسې برباد ښه دی بس ته خو ردو ته ستړي مشي کوه موږ سره فکر د جهاد ښه دی مننه له انقلابي تړونه مننه هغه اوس هم له ننګرهاره راغلی